دا ولې سرجي ستاسو خبره رباني وروره دا ولې حسین بھائی نن خو مې د سهار نه څه خوړلي نو او ډېر زیات وږی شوی یم خامخا به وږی زه ته په 12 بجې راپاڅېدم حسین بھائی د شپې ناوخته پورې موبایل کې لګیا وم پته راته ونه چلېده دا خو تا مسله ده که باره ته ټوله شپه ته په موبایل کې لګیا وې ټیک ټاک کې پبجي کې دا بلکل ښه خبره نه ده فرحت بله ته څه هنر ولې نه زده کړې حسین بھائی پرېږدې دا خبرې دا ډېر عمر پاتې دی زده به کوم ګوره فرحت بله په ژوند کې ځواني دوباره نه راځي چې کوم وخت رالاړو تېر شو که نه بس را تېر شو حسین بھائی پرېږده دا کباب را باندې ولې زفر کوې بس سره به بد ګورو 2 منټ صبر وکړه کباب والا ته زموږ خبره وره جی جی وایا روزانه ته ماته دا ووایه ته ټوله ورځ همدغه رنګې محنت کوې جی سر جی د غرمې 12 بجو نه والا د شپې 12 بجو پورې هم زه دغه رنګې کار کوم جانه ته ستړی کېږي نه هم ټوله ورځ همدغسې ولاړې جانه ولې نه ستړی کېږم څه وکړم مجبوري ده مجبوري روجانه د څه مجبوري نور جانه ما ستاسو ټولې خبرې واورېدې او چې رښتیا درته ووایم که نه زه هم ستا په شانتې یم زما په شان څه مطلب دی ستا ګوره رورجانه زه به هم ستا په شانتې ډېر لاپروا وم ټوله ورځ به د ملګرو سره ګرځېدم چکرې به مې والي او د شپې چې به رالم په موبایل کې به بیا لګیا وم ما به ویل همدغه زندګي ده ښه روزانه نو بیا څه وشو یاره که خفه کېږې ده موږ له ټوله خبره سرجي څه به کېدل یو ورځ مې اچانک پلار بیمار شو د کور ټوله ذمهواري زما په اوږو باندې راغله نو بیا روجانه بیا مې د مجبورۍ نه هر څه پرېښودل ملګري موبایل چکرې دا هر څه مې په یو ځای پرېښودل او ستا دا کار دا خو زما شروعات و په شروع کې ډېر زیات مشکلات وو ماته هماغه ملګرو به په ما پورې خنداګانې کولې چې کوم زما سره یو ځای و خو بس د مجبورۍ نه مې د هر څه برداشت کول بچیا تا خو تا ته به ډېر زیات مشکلات وي او سرجي په یو خبره باندې زه ډېر ښه پوه شوم چې کله دې په اوږو باندې ذمهداري راشي که نه دا تا ته هر څه زده کوي بچیا تا بلکل رښتیا وویل فرحت ګله واده ولیدل جی حسین بھائی وعمرېده ګوره فرحت ګله ته اوس بیا ځوان یې تا سره ډېر وخت دی د زده کولو لپاره رورجانه دا ټیک وایي که ته نن وخت خرابې سبا به ډېر زیات پیمانه شي زما په خیال وروره ته ټیک وې خیال باندې نه وروره ما تا ته د ژوند ټوله قصه وکړه د وخت قدر وکړه که دا وخت ستا د لاسو نه ووتو که نه دا وخت کله واپس نه راځي فرحت ګله د خپل مستقبل غم وکړه بس نه ته سبا دغونې ته 14 ګنټې ولاړ دي ګوره وروره اصل څیز محنت او هنر زده کول دي دا نه چې ټوله ورځ په زول ګرځې او بیا د شپې په موبایلو کې لګیا روجانه تاسو دواړو زما سترګې کولو کې زه به د هنداره لپاره وخت نه خرابوم او بلکې زه به څه هنر زده کوم او د ځان نه به څه جوړوم فرحت ګله همدغه رنګې فیصلې انسان کامیابي یاد ساته چې کوم انسان د وخت قدر کوي هغه خپل مستقبل جوړوي او حسین بھائی زه پوه شوم دا شکر دی پاره چې تا ته احساس وشو د غلطۍ جی د کبابو پیسې ده والا راځه په چیزو